د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغه وزارت سرپرست وزیر مولوی امیرخان متقی د ملګرو ملتونو سرمنشي د مرستیال مارټین ګریفیټس په مشرۍ له یو پلاوي سره وکتل. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال بیان پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي، دغه پلاوي د افغانستان له اوسني امنیته خوښي څرګنده کړه او ویې ویل د ښه امنیت له کبله توانېدلې چې خپل خدمات د هیواد تر ګوټ ګوټ ورسوي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارټین ګریفیټس د یو لوړ دوه پلاوي په مشرۍ د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو له وزیر مولوي امیرخان متقی سره وکتل. د دغه پلاوي مشر ښاغلي مارټین چې په ترکیب کې د پاملرنې نړیوال خیریه بنسټ عمومي منشي د یونیسف اجرایه ریاست مرستیال د ماشومانو د ژغورنې موسسې رئیسه هم شامله وه. د افغانستان له پیالي امنیت څخه خوشي څرګنده کړه او وی ویل چې د ښه امنیت له کبله موږ توانېدلی یو چې خپل خدمات د هیواد تر ګوټ ګوټ پورې ورسوو. بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان په خپل ټویټ کې ویلي، په دې کتنه کې دغه راز مارټین په 2023 میلادي کال کې افغانستان ته له تر ټولو لوړې 4.6 میلیارده ډالرو مرستې جلبولو او پر 28 میلیونه هیوادوالو د هغې د ویش خبر هم ورکړ. همداراز نوموړي په 2023 میلادي کال کې د افغانستان ته د تر ټولو لوړ مقدار 4.6 میلیارده ډالرو په ارزښت مرستو را جلبولو او په 28 میلیونه هیوادوالو د ویشلو خبر هم ورکړ. سرچینه وایي چې د ملګرو ملتونو مرستیال د ښځو د کار او زده کړو په اړه خپلې اندېښنې او د دوی پر کاري برخه یې اغېزې شریکې کړې. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت زیاته کړې چې مولوی امیرخان متقی هم په دې لیدنه کې ویلي چې افغانستان د نړیوالې ټولنې برخه ده. ملګري ملتونه لوی مسؤلیت لري چې د افغانستان او نړۍ په نږدې کولو کې رغنده رول ولوبوي. د دې ترڅنګ د ملګرو ملتونو مرستیال د ښځو د کار او زده کړو په اړه خپلې اندېښنې او د دوی پر کاري برخه یې اغېزې شریکې کړې. ورپسې د بهرنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو د سرمنشي د مرستیال او لوړ رتبه پلاوي له راتګ څخه مننه وکړه او زیاته کړه چې افغانستان د نړیوالې ټولنې برخه ده. ملګري ملتونه لوی مسؤلیت لري چې د افغانستان او نړۍ په نږدې کولو کې رغنده رول ولوبوي. بهرنیو چارو وزارت په خپل بیان کې ویلي چې سرپرست وزیر مولوی امیرخان متقی له راغلي پلاوي څخه غوښتنه وکړه چې د نیوکو او خلاو ترڅنګ په افغانستان کې وروستۍ لاسته راوړنې او فرصتونه په رښتیني ډول نړیوالې ټولنې سره شریک کړي.